څنګه یو بریالی شخصیت جوړ شو؟ کله مو داسې فکر کړی چې زه باید په خپل ژوند کې یو بریالی شخصیت واوسم؟ سلامونه ټولو درنو لیدونکو ته، خدای دې وکړي چې روغ جوړ او صحتمند واوسئ. درنو لیدونکو، تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د ارمان یوټیوب چینل ته. نن ورځ به د همدې موضوع اړوند له تاسو سره خپلې خبرې شریکوم، نو تاسې هم را سره تر پایه ملتیا وکړئ. دا چې زموږ موضوع دا وه چې څنګه یو بریالی شخصیت واوسو. که غواړو چې یو بریالی شخصیت شو په خپل ژوند کې، نو باید دا 14 تګلارو باندې عمل وکړو چې هغه کومې تګلارې دي زه به یې اوس له تاسو سره شریک کړم. را به شم لومړۍ تګلارې ته چې د ټولو نه مهمه او اړینه تګلاره هم ده، چې هغه دا ده چې موږ او تاسې باید په خپل ځان باندې باور ولرو. ډیری کسان ولې په خپل ژوند کې ناکام وي؟ ځکه چې هغوی په ځان باور نه لري. هغوی تل له ځان سره دا خبرې کوي چې زه نشم کولی، زه خپلو اهدافو ته ځان نشم رسولی، زه هیڅکله یو کامیابه شخص نه یم. خو دا غلط دي. موږ او تاسې باید داسې خبرې وکړو چې موږ ته انرژي راکړي. موږ باید په ځان باور ولرو، له ځان سره ووایو چې زه کولی شم، زه داسې یو شخص یم چې ځان به تر یو ځای رسوم، زه به خپل اهدافو ته ځان رسوم، زه به خپل ارمانونه پوره کوم. نو که موږ په خپل ځان باور ودرلودو، نو حتما به د ژوند په چارو کې کامیاب واوسو. دویمه تګلاره چې باید د هر کار پر وړاندې موږ لیوالتیا ښکاره کړو. یعنې څنګه؟ هر کله چې موږ یو کار ترسره کوو، باید د هغه کار پر وړاندې موږ خپله مینه ښکاره کړو چې څومره د هغه کار سره موږ شوق لرو، څومره مینه لرو. ډیره زیاته لیوالتیا باید ښکاره کړو. همدا موږ خپل بریاو ته رسوي. نو هغه کسان چې لیوالتیا نه کوي په یو کار کې، یعنې د یو کار سره شوق نه لري، خپله مینه نه ښکاره کوي، هغوی تل شاته پاتې وي، هغوی تل ناکامه وي. که غواړئ چې کامیاب واوسئ په خپل ژوند کې، تل د هر کار پر وړاندې خپله مینه ښکاره کړئ، لیوالتیا ښکاره کړئ. درېیمه تګلاره چې مثبت فکر ولرئ. مثبت فکر داسې دی لکه یوې تیارې کوټې ته چې د لمر وړانګې ور ولویږي او د لمر وړانګو په واسطه تیاره کوټه روښانه شي. نو همداسې که موږ او تاسې مثبت فکر ولرو، زموږ او ستاسو آینده به هم روښانه وي، ځکه مثبت فکر زموږ په ژوند کې ډېر رول بازي کولی شي. هغه کسان چې منفي فکر لري، هغوی تل په یو ټولنه کې ناارزښت لرونکي اشخاص وي. خلک ارزښت نه ورکوي، خلک هغوی ته عزت نه ورکوي، ولې هغوی تل منفیاتو پسې ګرځي. او هغه اشخاص چې مثبت فکر لري، هغوی تل کامیابه وي. په دې کامیابه وي چې هغوی داسې خبرې په خپل ذهن کې پیدا کوي چې هغوی ته ګټه رسوي، هغوی ته نوره هم روحیه ورکوي، انرژي ورکوي، تر څو مخ پر وړاندې روان شي او خپلو اهدافو ته نږدې. څلورمه تګلاره چې موږ او تاسې باید هره ورځ، هره ثانیه د یوې ښې پیښې د پیښېدو په تمه واوسو. دا ښکاره خبره ده لیدونکو. کله چې موږ د یو څه په تمه یو او څنګه چې تمه ترې لرو، هماغسې موږ په ژوند کې ورسره د ژوند په کارونو کې ورسره مخامخ کیږو، هماغسې په ژوند کې را سره مخامخ کیږي. نو تل داسې یو تمه ولرئ چې هغه ستاسو دپاره مفید تمام شي، نه دا چې تاسو دپاره یو منفي بخش واوسي. کوشش کوئ چې هر کار ترسره کوئ یو مثبته تمه ترې ولرئ چې دا زما لپاره یو مثبت تمامیږي او هماغسې ستاسو لپاره تمامېدلی هم شي. او که تاسې تل دا کوشش کوئ چې یاره دا کار ما دپاره مفید نه دی، دا به ونه شي، دا به ما اهدافو ته ورسوي، او که نه، که تاسې داسې تمه ولرئ د خپلو کارونو نه د ژوند، حتما تاسې شاته پاتې کیږئ، تاسې بیا هیڅکله په ژوند کې کامیاب نه یئ. کوشش کوئ چې هره ثانیه، هر وخت د یوې ښې پیښې د پیښېدو هیله ولرئ. پنځمه تګلاره یا پنځمه برخه چې باید موږ او تاسې په خپل ژوند کې زحمت وباسو. هغه څه متل دی وایي چې بې زحمته راحت نشته، او واقعا چې همداسې ده. د ژوند ټولې بریاوې له سختیو سره ګرهو دي. یعنې څنګه؟ که موږ او تاسې
سختي ونه ګالو، که موږ او تاسې سختې یعنی زحمت ونه باسو، کوشش ونه کړو، نشو کولی چې خپلو بریاو ته ځان ورسوو، ځکه چې د ژوند یو بل نوم چې دی هغه سختي ده. یعنی ژوند ټول د سختیو نه ډک دی، ژوند ټول له کړاوونو څخه ډک دی. هر وخت چې موږ غواړو یو هدف ته، یو ځي ته ځان ورسوو، موږ به د ډیرو کړاوونو سره مخامخ شو، خو باید ځان ناهیلي نه کړو، باید ځان مایوسه نه کړو، باید ځان ته انرژي ورکړو چې زه کولی شم، او زحمت وباسو، کوشش وکړو تر څو خپلو اهدافو ته ځان ورسوو. اوس به راشمه شپږمې تګلارې ته چې باید تل صابره واوسو. ډیری وخت موږ او تاسې خپلو اهدافو ته د رسیدو لپاره ډیر بې صبره یو، چې دا ډیر یو غلط کار دی، ځکه همدا بې صبري موږ او تاسې له ناکامیو سره مخامخ کوي، همدا بې صبري زموږ او ستاسو د نارامتیا لامل ګرځي. ژوند کې د صبر او زغم ډیر غټ رول لري او ډیر غټ رول بازی کوي. هغه کسان چې ډیر صبر لري، ډیر زغم لري، هغوی ذهن تل آرامه وي، هغوی هیڅکله د نارامتیا احساس نه کوي، او بیا چې د ذهن سکون موجود وي نو حتما هماغه شخص د ژوند په چارو کې تل کامیاب وي، د خپل ژوند چارې به ډیر ښه مخ پر وړاندې وړلی شي، د خپل د ژوند چارې به په ښه ډول سره منظم کوي، او تقسیم اوقات به د خپل د ژوند په ښه ډول سره تنظیموي. نو تاسو به هم پام شوی وي ډیری داسو اشخاصو ته چې هغوی غواړي خپلو بریاو ته ځان ورسوي، خو ډیر بې صبره وي. د دې لارې چاره هم شته او دا چاره د حل کېدو وړ هم ده. زه هغه کسانو ته یوه خبره کوم، هغه کسان چې تل بې صبره وي. ګورئ، کله چې تاسې دې دنیا ته راغلی، پیدا شولی، آیا تاسو خبرې کولی شوي؟ آیا تاسې ګرځېدلی شوئ، قدم وهلی شو؟ آیا تاسو خپله کورنۍ پیژندلی شوه؟ نه، حتما ستاسو ځواب به نه وي، ځکه چې په هغه وخت کې ما کوچني وي، هلته زمونږ ذهن دومره دې سطحې ته نه وي رارسېدلی چې مونږ په دې مسایلو باندې پوه شو. نو همداسې پرمختګ هم وګڼئ، ځکه دا ژوند دی، ژوند تدریجي مخ پر وړاندې ځي. نن چې تاسې په کوم موقف کې یئ، سبا ورځ به په دې موقف کې نه یئ. نن ورځ چې تاسې په کوم مقام کې یئ، سبا ورځ به تاسې په دې مقام کې نه یئ. نو ولې د داسې خبرو په مقابل کې تاسې ډېره اندېښنه کوئ، ډېر بې صبره یئ، ولې دومره تشویش کوئ؟ همدا تشویش، همدا بې صبري ستاسو د ناکامۍ لامل ګرځي. او هغه کسان چې داسې بې صبره دي، نو د دوی لپاره یوه جمله کافي ده چې په ژوند کې هر څه چې کیږي په خپل وخت کې کیږي. نو هیڅکله بې صبره مه اوسئ، صبر وکړئ، تل صابره اوسئ تر څو خپلو اهدافو ته ورسیږئ. اوس به راشمه زمونږ اوومې تګلارې ته چې باید موږ او تاسې تل په شور او شوق کې واوسو. فرانک بتر په خپل کتاب کې لیکلی دي چې څنګه له ناکامۍ نه بریالیتوب ته ورسېدم. دلیل یې دا و چې هغه تل په شور او شوق کې و، یعنې د هر کار پر وړاندې د شور او شوق لاره، د ځان بېوسه نه احساس کو، د نارامتیا نه کوله، د بې صبري نه کوله. نو همدا یې کمال و چې دی خپل بریاو ته رسېدلی و. هغه اشخاص چې غواړي خپلو بریاو ته ورسیږي، نو کوشش کوئ چې تل په شور او شوق کې واوسئ، ځکه همدا شور او شوق ستاسو سرنوشت کولی شي چې ستاسو سرنوشت کې تغییر راولي. او هغه کسان چې بیا ډېر ځان بېوسه احساسوي، ډېر سست وي، په عامه ژبه ووایم، هغوی تل ناکامه وي، ځکه چې هغوی خپل انرژي نه ښکاره کوي، ځان ته روحیه نه ورکوي. نو کوشش وکړئ په شور او شوق کې واوسئ، تل ځان با انرژي احساس کړئ تر څو خپل سرنوشت ته هم تغییر ورکړئ او خپلو اهدافو ته هم ځان ورکړئ. زموږ اتمه تګلاره دا ده چې تل د ځان په اړه مثبت فکر ولرئ. داسې احساس مه کوئ چې زه یو ناکاره شخص یم،
زه یو نارځښت لرونکی شخص یم، زه یو په درد نخوره انسان یم. نه، دا تاسې ناکامه کوي، دا تاسې له کړاوونو سره مخامخ کوي چې بیا حل لاره هم نشئ پیدا کولی. ولې تاسې د ځان لپاره منفي فکر کوئ. همدا منفي فکر تاسې له پښو نه غورځوي. کوشش کوئ مثبت فکر ولرئ د ځان لپاره. لکه د بیلګې په توګه ځان ته وایئ چې زه بېوسه نه یم، زه شکر الحمدلله پښې هم لرم، لاسونه هم لرم، الله جل جلاله راته عقل هم راکړی دی، نو زه باید کار ترې واخلم، کوشش وکړم، زحمت وباسم تر څو خپلو اهدافو ته ځان ورسوم. ځکه چې زه داسې یو شخص یم چې کولی شم ځان تر خپلو بریاوو ورسوم، خپل ارمانونه پوره کړم. نو همدا به وي چې تاسې تل په خپل ژوند کې کامیابه اوسئ او خوشحاله. را به شمه اوس زمونږ نمې تګلارې ته چې تل مسؤلیت منونکي واوسئ. داسې مه کوئ چې تاسې خپل کار نورو ته پر غاړه وراچوئ. خپل کار، خپله ونډه، خپله دنده، خپله وظیفه په خپله غاړه اخلئ. کوشش کوئ چې په خپله یې ترسره کړئ، ځکه هیڅ کار ناشونی نه دی. هر کار هر لاره لري. که تاسې معلومات وکړئ، سرچنګ وکړئ د همغه کار په برخه کې، کولی شئ چې تاسې خپل کار په خپله بیا ترسره کړئ. ډېری کسان دي چې هغوی ته یو کار وروسپارل شي، هغوی ځان کمزوری کوي، یعنی زه دا کار نشم کولی، دا به بل چاته ورکړم، دا به داسې شخص ته ورکړم چې په دې کار کې بلدیت ولري، هغه به یې راته ترسره کړي. دا د دې شخص ناکامي ده. همدا شخص نورو ته په همدې کار سره کمزوری معلومیږي. که تاسې غواړئ چې کامیابه واوسئ، داسې مه کوئ چې تاسې خپله دنده نورو ته وروسپارئ. خپله وظیفه په خپله ترسره کړئ، نه دا چې نورو ته ور په غاړه کړئ او نور یې تاسو ته ترسره کړي، ځکه چې دا ستاسو کمزوري نورو ته ښکاره کوي. تل کوشش کوئ چې با انرژي واوسئ، خپل کار په خپله ترسره کوئ تر څو خپلو بریاوو ته ځئ. راځمه اوس لسمې تګلارې ته. تل خپل فکر په خپل کار کې مصروفه وساتئ. ډېری کسان شته چې هغوی حال دا چې په خپله هم وظیفه لري، خپله دنده لري، خو خپله دنده یې پر ځای پرېښې وي، په نورو کارونو کې ونډه اخلي، نورو کارونو کې نظرونه ورکوي، حال دا چې په خپل کار یې پر ځای پاتې وي. دا د هغه لپاره ډېره یو غټه ستونزه ده او هغه ته ډېره یو غټه ستونزه رسوي. هغه بیا نشي کولی د همدې له طریقه خپلو بریاوو ته ځان ورسوي. ولې دی خپل کار پرېښی دی او خپل وخت د نورو په کارونو کې ضایع کوي. کوشش کوئ چې خپل فکر، خپل وخت د خپل کارونو په برخه کې خپل وخت ضایع کړئ او خپل فکر مصروف وساتئ تر څو کامیابه اوسئ. نه دا چې تاسې په نورو کارونو کې هم ونډه واخلئ، په نورو کارونو کې هم خبرې وکړئ او نظرونه ورکړئ. که وخت مو درلودو اضافي، هماغه اضافي وخت نورو کارونو ته ورکړئ، او که اضافي وخت مو نه درلودو نو خپل وخت نور کارونو باندې مه ضایع کوئ. خپل وخت غنیمت وګڼئ او ګټه ترې واخلئ تر څو کامیابه او ارامه ژوند ولرئ. چې تګلارې ډېرې زیاتې شولې، زما نه هم ګډوډې شي. 11مه تګلاره مو دا ده چې تل له روحیه کوونکو اشخاصو سره اړیکه وساتئ. داسې اشخاص چې تاسو ته روحیه درکوي، تاسو ته مثبت فکر درکوي، تاسو ته داسې یو څه در زده کوي چې تاسې کولی شئ د همغو خبرو له طریقه ځان تر یو ځای ورسوئ، پرمختګ وکړئ، مخ پر وړاندې لاړ شئ. که تاسې داسې اشخاصو سره ناسته پاسته کوئ چې هغوی تاسو ته داسې خبرې کوي چې تاسې پرې ناهیلي کیږئ، ستاسو انرژي پرې کمیږي، ستاسو روحیه کمیږي، هغه اشخاص له خپل ژونده وباسئ. کوشش وکئ چې داسې که ملګرو سره اړیکه ساتئ، د داسې ملګرو سره اړیکه وساتئ چې هغوی تاسو ته مفید فکر مثبت فکر درکړي، هغوی تاسو ته داسې یو څه در زده کړي چې تاسې پرې مخ پر وړاندې لاړ شئ، تاسې پرمختګ وکړئ. ځکه چې ملګري هم د یو شخص په ژوند کې ډېر غټ رول لري، ډېر غټ رول بازي کوي. که زمونږ ملګری داسې یو شخص وي چې هغه موږ ته ضرر ورسوي، نو دا زمونږ لپاره ډېر یوه غټ ستونزه ده چې موږ به په ژوند کې ورسره مخامخ کیږو او د دې حل لاره به هم بیا نشو پیدا کولی، تر څو چې ښه په منځکه ونه غورځو د دې حل لاره به نه پیدا کیږي او بیرته بیا به له سر نه شروع کوو. کوشش کوئ چې له ښو اشخاصو سره، داسې اشخاص چې تاسو ته روحیه درکوي، اړیکه وساتئ تر څو کامیابه واوسئ په خپل ژوند. زموږ 12مه تګلاره دا ده
چې تل له الله جل جلاله څخه شکرګزاره واوسئ. ځکه چې که ستاسو پام شوی وي کله چې موږ د الله جل جلاله څخه شکر وباسو زمونږ انرژي نوره هم زیاتیږي او که موږ په الله جل جلاله باندې ایمان ولرو یقین ولرو هغه په ژوند کې به د هغو کارونو سره د هغه څه سره مخامخ کیږو چې هم به زمونږ رضا وي پکې هم به د الله جل جلاله رضا وي پکې او زمونږ لپاره به ډیر مثبت هم وي ځکه چې الله جل جلاله نه غواړي چې خپل بنده له داسې یو څه سره مخامخ کړي چې هغه ته ستونزه ډېره لویه ستونزه وي. هغه تل کوشش کوي چې بنده یې په راحت کې په راحتۍ کې ژوند تیر کړي په خوشحالۍ سره ژوند تیر کړي. خو یوه خبره ده چې باید موږ او تاسې هم لږ زحمت وباسو کوشش وکړو تر څو ارامه ژوند ولرو. راځم اوس زمونږ آخري تګلارې ته چې هغه هم دا ده چې له ځان څخه داسې یو شخص جوړ کړئ چې خلک په خپله تاسو ته درشي، نه دا چې خلک له تاسو څخه وتښتي. تاسو به داسې اشخاص لیدلی وي چې هغوی یا ډیر کبرجن وي یا ډیر کبر کوي یا ډیر لویي کوي یا په عامه ژبه ووایم تل یې تروش ټنډی نیولی وي، نو د هغه نه ټول خلک تښتي، د هغه څنګ ته هیڅوک هم نه راځي. هغه اشخاص چې د هغه تر څنګ وي هغه هم له مجبوریته ولاړ وي، هغه به هم حتما کوم داسې یو ستونزه لري چې د هغه څنګ ته به ولاړ وي تر څو هغه ته د همدې شخص له طریقه بدنامي ونه رسیږي. خو تاسې باید داسې ونه اوسئ، تاسې باید له ځان څخه داسې یو شخص جوړ کړئ چې خلک پخپله ستاسو تر څنګ راسي، خلک ستاسو نه راټول شي، ستاسو خبرو ته غوږ ونیسي، ستاسو د خبرو نه پند واخلي، ستاسو خبرو نه یو څه زده کړي، ستاسو د خبرو نه مثبت فکر واخلي. حال دا چې همدا ستاسو خبرې د هغوی د بریا یا د بریالیتوب راز وګرځي چې همدا ستاسو خبرې اورېدلې وي او هغوی بریالي شوي وي په خپل ژوند کې. نه دا چې تاسې داسې یو اشخاص داسې یو شخص له ځان څخه جوړ کړئ په ژوند کې چې خلک له تاسو څخه وتښتي او تاسې په زوره خلک په ځان ته راکش کړئ چې خیر ته له ما سره واوسه په دې برخه کې. نه، داسې یو شخص له ځان څخه جوړ کړئ چې خلک پخپله ستاسو تر څنګ راسي او تاسې له لاس څخه ونیسي او په هره برخه کې وي ستاسو سره کومک وکړي، مرسته وکړي تر څو په خپل ژوند کې کامیاب واوسئ. نو خلاصه درنو لیدونکو که غواړئ چې بیرته به سر عنوان راواخلم چې په ژوند کې یو بریالی شخص واوسئ او خپل ژوند کې داسې یو شخص واوسئ چې خپلو ټولو بریاو ته رسېدلي واوسئ، نو دا 14 تګلارې مه هېروئ، تل یې په یاد وساتئ. خو یوه بله خبره چې هېره مې نه شي، همدا تګلارې عملي هم کړئ تر څو نتیجه یې ووینئ چې ستاسو لپاره مثبت تمام شو او که منفي. نو تر بلې ویډیو تر بلې همداسې معلوماتي خپرونې پورې تاسو ټولو ته ښه وخت غواړم، ټولو ته ښه وخت، ښې چارې، د الله په امان.